اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مونږه چیپټر شروع کړی ریپروډکشن صحیح شو هغه کې د ریپروډکشن ټایپس مونږ ویلو دوه ټایپ دي یو ایسیکسوال او بل څه ایسیکسوال هغه چې باندې کې میل او فیمیل نه ملاويږي او سیکسوال هغه چې باندې کې میل او فیمیل ملاويږي بیا موږ ایسیکسوال ریپروډکشن هغه یو ټایپ ویلو هغه ته باینری فیوژن وایي څه کوي باینری فیوژن چې باندې کې یو بیکټیریا ډیوایډ شي څوتا دوه اوس موږ باینری فیوژن وایو په یو بل پروسس کې دا نوم سره امیبا باینری فیوژن ان امیبا وکړي just like bacteria the bacteria فشان دي amoeba also undergo binary fusion یعنی په دې کې هم څه کیږي binary fusion کی څنګه کې ګورئ فار ایگزامپل دا نارمل امیبا دا سره نارمل د دې امیبا دی خپلتا سیډوپودیا وای څه وای سیډو مطلب دروغ او پودیا مطلب خپې نو نارمل خو دوه خپې کنه او په دې مسو دا ډیر شی دی نو دا ورته څه وای سیډوپودیا اوس دا کوم امیبا نارمل امیبا نو په فاست کې څه کار کوي چې دا لیرا سیډوپودیا دا انویجنیټ شي انساید کم ساید تاسو یې نه کنه کم ساید ته لاړ نو دا زور راولي په چا باندې په نیوکلیس باندې نو ګوره سیډوپودیا pull into مطلب دنه ساید ټو ډیوایډ نیوکلیس د سره پاره چې څه ډیوایډ کړه نیوکلیس نو چې په دې باندې زور راغی نو دا نیوکلیس به ډیوایډ کیږي نو په دې ریزلټ کې څه شو کیریوکاینیس یعنی نیوکلیس شو ډیوایډ شو بیا په دې وسې یو بل عمل وشي هغه ته وایي سایټوکاینیس سایټوکاینیس یعنی اوس به څه ډیوایډ شي سایټوپلازم نو سو امیبا بس شي دوه او هغه ته کوم امیبا یو ځل بیا وایي just like bacteria amoeba also undergo binary fusion in which the parental amoeba da kama amoeba da parental amoeba da pa ke divide ki to amoeba ta do new amoeba ta wahe to sawai okay amoeba undergo binary fusion pade ki da binary fusion yani pade ki da yo divide ki do ta ko kala chikala halat sai favorable e chikala condition de ta favorable whatever the sevao food varta sevao temperature sau normal no amoeba kama amal kai binary fusion chikala normal condition dia ye bala amal kai to multiple fusion aita sai no amoeba ba binary fusion kai ko kala chikala condition sau sodium balsava food temperature normal no da normal amoeba shwa de da sari pseudopodia no pavlen state ke pseudopodia pull in charta dan side ta zor se hoki to divide the nucleus dia pa game state to basa divide yani nucleus the divide shi raga na pas de so shi cytokine aw so amoeba basa shi was pa de male au female khone ri mela so the parental body ne so body ne size bi da asexual so ka sexual asexual reproduction وسره حکم پیژن تا ملټیپل پیژن ان امیبا ا ملټیپل څه ته وایي د یو نه زیات هغه قسم ډیویژن چې باندې کې امیبا د یو نه زیات یعنی 3 سلور 2 یا 2 باینری پیژن خدای دوه نه سوا شنو به ورته سوای ملټیپل پیژن نو امیبا انډرګو ملټیپل پیژن یعنی دوه نه زیات بلاډي اډ کېږي when the condition are چې کله condition سو او چې کله favorable نو بیا بس کوي binary پیژن کې کله food deficiency او ولله څه کم او ولله څه temperature ګوره چې دا څه ګونه نارمل نو بیا binary پیژن کوي او چې دا abnormal نو بیا بس کوي multiple پیژن multiple پیژن څنګه کې ګوره دا سره نارمل امیبا نو پاولنی سټیټ کې دا ځان نه یو پروټیکټیو کورینګ پاو کې د حفاظت لپاره او هغه ته سیستم څنګه مثلا نو مزه تاسو کوم سبا چې سیستم شره دا پروټیکټیو کورینګ دی چانه کې ارشاد را دا سو نارمل امیبا د ځان نه ستاو کو دا سیس دا خارجي سیدا او د باندې نه ګر چا پیرا تاو شي دی سیستم سوال سیستم دا پروټیکټیو کورینګ دی او دې ته موږ سوال سیستم اوس په دې امیبا کې دنه یو عمل وشي هغه ته کیریوکاینیس مینا ډیویژن اف نیوکلیس دا یو نه دوه نه سلور څو نیوکلیس تاسو بیا په دې څه شي سایټوکاینیس نو څو ځای کې با امیبا ساشي سلور ځای دا چې نیوکلیس ټوري سلور نو دې خو وکړای دا سیس به وچی کومه سیس دا یو دا پروټیکټیو کور
دا برست او کوم عمل شو نو د دې یو امیبا نه سو امیبا ساتو ځونه سیوالي کنه سره دوه سایز شو نو بیا موږ ورته باینری پیژنو او کله کې د ځونه سیوالي نو دې تاسو ملټیپل یو ځل دا کوم امیبا نه اولنی سټپ کې څه ساتو بیا یې ساوکو او کیریوکاینیسس مطابق بیا څه شو سایټوکاینیسس او هغه کوم کورینګ چې هغه څه شو برس اوس کا حالات پیریبل یا باینری پیجن صورتي او کا حالات ان پیریبل نو دوباره بیا اساس کی صحیح اوکے نو دام زمون سره د کې میل او فیمیل یو ځای نه شو نو دا کوم ریپروډکشن نو مالټیپل پیجن پانی ورکې دی او دام اسیکسوال ریپروډکشن اوس راځو ستا بډینګ ډیر آسان دی دا هم ټایپ درچا asexual reproduction دا بچا کی چیزی ایست او ایست بچا سے تعلق ہے ګوره دا ایست دا نارمل دا ما ایست سره دا سره ایست تاسو چې ورته خمیره وایي صحیح ده اوس په دې باندې وړو کې سترګه وړو کې او بډ راوخته دی وړو کې او ګو ته موږ سوال بډ دې بډ ته خوراک ملاوي کې رچانه دې پیرنټل واډای نه کوم باندې چې دا موجود ده نو د دې نه دې ته خوراک ملاوي دا وړو کې کیږي که غټيږي دا ورو غټيږي او اخر چې دومره میچوریشن دا ورسېدو دا بر دې نه ډیټیل شو جدا بس اساس کی ایست اذن بیا دا څو نارمل ایست ادي من سره وخت بډ ابډ ورو سګرو او اخر کې ردی نه څه دی عمل تاسو بډ زکه چې بډ پکې ساشه زکه ورته سوال بډ اوس په دې کې ما کی پوینټس لیکلني ان आउट ग्रोथ ये वड़ो के आउट ग्रोथ मतलब बाहर ये अंडाम रावती थी चाहे बचा में बाड़े एरेंडल बाड़े कार्ड बड गेट फूड दवा हासिले खुराक बचाना यदि पेरेंटल बाड़े ना ग्रेजुअली दवा रो सकी घटेगी व्हेन नीचे वर्कर से दासी सो डिटैच फ्रॉम parental body so detached from parental body no the chana with dashi the parental body this process is called body लास्ट से हमारे प्रोडक्शन है आगे तो ऐसा स्पोर फॉर्मेशन से दवाई दा स्पोर फॉर्मेशन चले दा के ये प्रोसेस की आगे तो राइजोपस सॉन और राइजोपस चले दा से दा ब्रीड मोड मोरता चने शेमाई पर ओटा से कम चने शराव की आगे तो सॉरी ब्रीड मोड ऐसे बली दे रही दा फॉर एग्जांपल दा चिता सुपर माइक्रोस्कोप ऊपर इदा चने शेदा असल की देसी د دې چې نشي چې کومه د زیل په شان سټرکچر په کوم باندې چې دې ځان مضبوط کړي هغه ته رایزاید هغه ته څه بیا د دې نه پاس دا بارا کومه ډنډر دی دې ته وایي سپورنجیو پور څوټه کې راځلا دوه یو ته څه او بیا سپورنجیو پور دام سپورنجیو پور دی دام سره سپورنجیو پور دا دوه چې کومه سپورنجیو پور دا یو ځای شي په یو څه دا هته وایي سولن sources on shoot 3 yo rhizide balo sporangiopore او د دې دو rhizopus کمینس کې کومه کنیکشن هغه ته سولن وڅ کله تاسو بار لاس یو غانې نو سر کې تیلې دي نه یس سر دې ته له تو سپورنجیوم سوای او په سپورنجیوم کې دا وړي وړي دانی سازي هغه ته مسلې کله چې دا فیوچر جنریټیو باډي دي مطلب د دې نه نوې نسل سازي څه سازي اولنې څه شو رایزاید بیا سپورنجیوپور بیا د دې په منځ سولن ری سر باندې تیلې او باندې کې دا ول دا سپور یو بل سره اٹیچ دي دا یو بل سره کله چې دا نیچه ورسي څه شي نیچه ور دا تیلې چې دا نیچه ورسي نو اولنی سټپ کې دی بر یو بل نس شي جدا شي او بیا دا تیلې وچوي چې کله وچوي نو دا بر سپور راولېږي چرته ځمکه ته یا چې کومه روټای منی دا راخته یال ته راولېږي اول ته نیو فساس کی بل یو راځو بس یا بریډ موډ بس کی پوینټس اول کړئ spore present in a sporangium the tele ke sari spore di when it mature kale che dasa so bas separate from each other vowels ke da yogal na sisi judasi then release from the sporangium ya mare tele na release pal on the surface ya mare sab bolegi yani artha when condition favorable se ala sau sajgaru again new individual formed so this is called spore formation aur da hamare production mein